بسم الله الرحمن الرحیم. کله چې تاسو د کلاس 7 ساينس سټڈی کوئ تاسو یونټ نمبر 8 تراشي. په یونټ نمبر 8 کې د دې نوم چې د فورس اینڈ موشن دی. د دې په سیکنډ پیج باندې لکشن دي معلومات ورکړي دي. هغه معلومات تاسو لپاره ډیر زیات اهم دي. په دې کې څه لیوینګ ارګانیزم دي، څه نان لیوینګ ارګانیزم دي، دا غوي سپیډ چې دی هغه تاسو ته خولې دی چې په یو غنټه کې دا ارګانیزم د سپیډ چې دی هغه څونه دی. نو څه وکړي دا تاسو ته ټیچینګ په ټیسټ کې چې دی راتلی شي کې اولنې ارګانیزم چې ورکړل چیتا. نو د چیتا سپیډ چې دی 112 کیلومتر پر هار، یعنی په یو غنټه کې د 112 کیلومتر لار چې دی هغه والی شي په منډه باندې. ام سی کیوز لپاره چې د یاد ساتي په ټیچینګ ټیسټ کې دغه کتابونه نیول شوي دي. کله چې دا کتابونه نیول شوي دي د دې نه بعد ټیچینګ ټیسټ چې نه دی شوی په دې کې ډېر خپل معلومات دي، ځان سره چې نوٹ کوئ. بیا بولټ ټرین ان جاپان. په جاپان کې یو بولټ ټرین دی، تیزترین ټرین دی په دنیا کې. هغه په یو غنټه کې 500 کیلومتر لار چې دی هغه وهي. بیا سیلور اینڈ د دنیا یو ټول نغټه صحرا چې دا صحارا ډیزرټ چې دی هغه ته وي افریقای والا. نو باقي یو اینډ دی دا کلر چې دی سیلوري، هغه په یو غنټه کې 3.1 کیلومتر لار چې دی هغه والی شي. بیا زموږ سره سپیس راکټ دی، یعنی خلا ته چې کم راکټ خیږي نو د دې سپیډ چې دی 40,000 کیلومتر پر هار یاد ساتئ. بیا سنیل مارسټی چې ته مونږ وایو نو 0.00758 میټر پر هار. بل یو ارګانیزم دی ګری هاونډ وته ویل کیږي داغه 40 میټر پر هار سپیډ دی. بیا الیفنٹ نو الیفنٹ چې دی هغه 20 میټر پر هار دی. بیا زموږ سره ریس هارس دی نو هغه 45.50 میټر پر هار. بیا زموږ سره کیټ دی نو د کیټ سپیډ په یو غنټه کې 25.30 میټر پر هار. امفالا اوسه یو قسم دی ناغه 50 نواله د 60 میټر پر هار پورې د سپیډ دی. یوسین بولټ ډیر مشهور کس دی، 100 میټر ریس چې دی پای کې د ریکارډ جوړ کړو نو 29 میټر پر هار چې دی د سپیډ دی. کمنګا د میټر پر هار د چیتا خبرو کو ناغه 70 میټر پر هار چې دی هغه راځي. ٹھیک ده. نو دا یو څو معلومات تاسو د ایکسکیوز لپاره چې دی زو غړم چې ډیر زیات ضروری دي. نور ملګر چې ضرور شیر کړئ، په خپل ځان سره چې نوٹ کړئ. تھینک یو ډیر مننه.